د ورور سوال کړی دی چې ما منښته کړې وه چې زه به د نن نه بعد فحش ویډیوګانې او تصویران نه ګورم، خو بیا څه وخت بعد چې دی ما یو تصویر یا یو ویډیو مې وکته نو اوس به زه څه کوم؟ جواب د دې مسلې هغه دا دی، اول خو دا یاده کوي ګناه داسې مه پرېږده چې ته منښته کوې نو د هغې د یرې نه ځان د ګناه نه منع کوې، یعنې که ما ګناه وکړه نو زه به بیا داسې وکړم. دی اوس ځان یری د ګناه نه، په څه یری؟ په منښته. داسې مه کوه، داسې مه کوه، ته ځان د ګناه نه په دې منع کړه چې دا ستا رب په تا باندې منع کړې ده، او بیا به دې سره عادت شي سړی چې یو پیر کړو بیا بل پیر بیا بل پیر. قرآن کې ګوره الله دا خبره ذکر کړې ده سورة النور کې د منافقانو باره کې، الله وی واقسموا بالله جهد ایمانهم لئن امرتهم لیخرجون. دا منافقان قسمونه خوري مضبوط چې ای پیغمبره که تا مونږ ته ووایي چې جهاد له ځو مونږ به درسره ځو، قسمونه خوري قسمونه. الله څه وایي؟ مقصد دلته دی زمونږ قل ورته ووایه لا تقسموا، قسمونه مه خورئ، طاعة معروفه، خبره منئ د الله او د الله د پیغمبر په ښایسته طریقې سره بغیر د قسمونو نه. دا تاسو چې قسمونه خورئ خو چې چل دی که نه، و قسم ته څه ضرورت دی؟ زمونږ دی په الله قسم وي چې مونږ به یې کوو، زمونږ دی الله وایي قسمونو ته څه ضرورت دی؟ د الله او د الله د رسول چې منئ په ښایسته طریقې سره یې منئ، قسمونو ته به یې کې ضرورت نشته. چې دینداري کې او ځان د ګناهونو نه منع کوې نو په قسمونو او په منښتو ځان د ګناهونو نه مه منع کوه. ځان د ګناه نه منع کوې، په دې ځان منع کوه چې عرش باندې یو رب دی هغه دې ته منع کړی او هغه تا ګوري. ته چې فحش ویډیو ګورې، ته چې فحش تصویران ګورې، ته چې پردو جنکو سره خبرې کوې، ته چې هر څه کوې، دې ټیم کې هغه الله تا ګوري، ستا اوري. د ګناه نه ځان منع کوه. نو اول خو دا خبره یاده کوي چې ضرورت نشتی چې ته ځان د ګناه نه منع کوې په منښته سره. دا غوره طریقه نه ده. لکه موږ دا نه وایو چې دا حرام دي، خو موږ وایو دا غوره طریقه نه ده. موږ د الله بندګان یو او چې الله موږ ته څه ویلي چې مه کوه موږ به یې نه کوو، هغې کې منښتو ته ضرورت نشته. دویمه دا مسله یاده کوي غلط فلمونه او غلط تصویران، دا داسې ګناه ده که نه چې دا نشه ده، نشه. او زمونږ خواته بغیر د مبالغې نه دا ویم بې شماره کسان راځي او یا رابطې کوي او دا به څه کېږي او دا څنګه او دا داسې او دا دغه. د دې نه منع کېده دا ډېر ګران کار دی، مګر په توفیق د الله سره چې کله د یو سړي اراده پخوي که نه او د الله نه یېرېږي نو هغه ترې منع کېدی شي. دا داسې ګناه ده. دویمه ده دا داسې ګناه ده، یو خو دا نشه ده، دویمه داسې ګناه ده چې د دې اثرات د آخرت نه مخکې په دنیا کې راښکاره کېږي. بې برکتي د ژوند، د مخ نه د نور ختمېده، بدن کی بیماریانې، مال ختمېده، او څنګه چې ته کې لکه حدیث کې راځي ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ځان پاک ساتئ چې ستاسو ښځې ځانونه پاک ساتي. ته چې څه چل ول کې که نه دقې شان به په کور کې ماحول جوړ شي او داسې پسې بیا ځه. نو زه دلته په دې دلایل نه بیانوم چېرې دا کار حرام دی، خو موږ بې شماره ځایونو کې په دې باندې خبره کړې، خو دا ډېر خطرناکه ګناه ده. ګورې دا نور ګناهونه چې دي دا بیا هم سړی پرېښودی شي چې لږ کوشش وکړو. دا ګناه چې مضبوطه اراده دې نه وي که نه او د الله نه په ښه یره نه وي نو د دې ګناه پرېښودل دا ډېر ګران کار دی. که چې دې نه نشه جوړه شي دته د هغه وخته پورې سکون نه میلاویږي چې څو پورې د فحاشي نه یې کړي، څو پورې د پردو جنکو سره رابطې نه یې کړي، څو پورې د جنکو تصویران نه یې کتلي. او بله خبره ډېره اهمه، اول خپل ځان ته کوم بیا تاسو ټول نصیحتونه زما ځان ته هم دي بیا تاسو ته چې الله چې د باندې کومه پرده راچولې ده که نه په دې مه دوکه کېږئ.
که ستاسو دا خیال چې په ما خو الله پرده راچولې ده زما چاته څه پته لګي او د دې د لاسه طریقې په دې ګناهونو کې ورننوځو ته دوکه شوی که دا پرده ده نه الله یو ورځ اوچته کړه که نه یو ورځ نو قسم مې دې په الله څوک به رسره لاس هم میلاو نه کړي شکر د الله دا کوه چې دا پرده ده نه اوچته نه کړي او دا ګناهونه مه کوه موږ په دې پردې سره دوکه شوي چې یاره موږ که څوک ډېر الله والا خلک کیږو زموږ چاته پته نه لګي دا خو د الله په لاس کې ده داسې دا پرده د انسان نه اوچته کړي چې دنیا ته دې څه ښکاره کړي تپوس یې مه کوه نو په دې مه دوکه کېږي چې یاره په ما پرده پرته ده بله خبره د دې مخلوق نه چې څومره حیا کوي او یریږي که نه د دې نه زیاته او زیاته او زیاته د هغې الله حقدار دی چېرې موبایل کې دا شی د اکثر به کېدای شي چې مجلس کې کښېني دا زر به پکې تلاوت ولګوي او داسې ځان به تقوادار کړي او ځان به ښه سړی کړي او ځان به مونږ خو یو پکې دا ګورو او مونږ دغه ما پرېږده او بل پرېږده او بل پرېږده مونږ ته که د هر څه پته ولګي جدا خبره ته د الله نه شرمېږي او ځکه ما څو څو پیري د ملګرو ته دا خبره کړې ده چې را بعض کسان پکې د موبایل دا هسټري زر ډیلیټ کړي چې دا څوک ویني نه بې سواله څوک چیک نه کړي چې تاریخ راوباسي چېرې د څه څه کتلي دا هسټریانې پرېږده که دا راوځي هم د دنیا شرم دی لږ شرم دی کومه هسټري چې د الله سره پرته ده هغه به څنګه ډیلیټ کړي د هغې به څه کړي او چې هغه الله راښکاره کړي د قیامت په ورځ د ټولو مخلوقاتو مخکې د هغې سره به څه کړي هغه شرم سره به څه کوي نو دا یعنی د یو انسان کچه سوچ دی چې مخلوق او مخلوق پرېږده د دې مخلوق د خالق نه حیا وکړه درېیمه خبره چا چې منښته وکړه چې زه به دا کار نه کوم او بیا یې هغه کار وکړو نو دی به اوس دوه کاره کوي اولنی کار دا دی چې دی به توبه وباسي بیا ځکه چې دی په ګناه کې واقع شو دویم کار په ده باندې دا دی چې ده دا منښته پوره کړې نه ده ماته کړه هغه منښته نو په ده باندې د قسم کفاره ده ځکه یا منښته یو قسم قسم دی او د قسم کفاره څه ده لسو مسکینان له خوراک یا کپړې نه مری آزادول لسو کسان له خوراک لسو کسان له جامه که د دې طاقت نه وي بیا 3 ورځې روجې که د دې طاقت نه وي بیا 3 ورځې روجې والله اعلم